బిస్మిల్లాహిర్ రహ్మాన్ రహీమ్. అస్సలాము అలైకుం వరహ్మతుల్లాహి వబరకాతుహ్. కదర్మను కతున్ కు సంగ చితాస్త మాలుమదా రెస్క్యూ 1122 తక్రీబన్ ద్రే కాలో షోల్ పా జిల్లె నోఖార్ కి అఖ్పల్ ఫరైజ్ అంజామ్ కై లగ్యా ది ఔ తర్బియతియా ఆఫ్తా అమలా చుకమ్ దే జమూంగ్ ఖిద్మత్ దస్తాసు ఖిద్మత్ కి లగ్యా ది دہی نب تپوس کو چیرا دئی ریسپانس سمر ٹیم کے دے سمر ٹیم کے پیشن ترسی ترس پورے سمرا واقعات شیوی دی او کم کم واقعات کے دئی تا تاسو کال کولے شئی 1122 دا بغیر سا چارجز دی دا کال تاسو کولے شئی نو دئی نب تپوس کو چیرا دئی دے بارہ کے دئی سوائی. جی السلام علیکم. ریسکیو 11/22 نوشیرا منگا چکم دے اکتوبر 2017 نا دا سہولیت پر ڈسٹرکٹ نوشیرا کے ورکو مغه سره سره چکم دے پشیدو کی چکم دے ہم دا اکتوبر 2017 نا دا سروس سٹارٹ شوی دی او بدی کی منگ مختلف قسم سروس چکم دے عوام الناس ہوتا بالکل فری اف کاسٹ ورکو بدی کی قسم چارجز نشتا دی بدی کی چکم دے ٹول نمبر کی چکم دے زم دے ایمبولینس سروس تے پاگی کی چکم دے پہلے چکم دے RTA دا منگ وتا پتہ کی شارٹ فارم کی ہوتا RTA وہ اگے چکم دے فل فارم روڈ ٹریفک ایکسیڈنٹ خدا نہ خواستہ بدی روڈ باندې حادثہ ہوشی یا امداس سو دا کلی کی دن مطلب سو ایکسیڈنٹ ہوشی دا سا کی تاسو منگ تکار کولے شی زم ایمبولینس سروس تاسو حاصل ولے شی اگے نے علاوہ میڈیکل میڈیکل ایمرجنسی ورته موږ وایو هغه کې چې کوم دی بلڈ ہائی بلڈ پریشر دی یا ډیره زیاته تبه وي یا مطلب لو بلڈ پریشر دی شوګر ہائی لیول یا داسې نور د قسمه او لکه بدی کې چې کوم دی موږ هغه ته موف سرویس ورکولې شو هغه نه علاوه چې خدا نه خواسته چرته اورو لګي په کوم ځای کې هغه کې موږ تاسو ته چې کوم دی فری سرویس درکولې شو هغه سره سره چې کوم دی چرته بلډنګ را پریوزي او سو پی گیر یا داسې صدا بلډنګ کولې سکیم تاسو سرویس درکولې شو هغه نه علاوه ډرون ایمرجنسی په سین کې څوک ډوب شي یا نور داسې ډیم دی ډیم کې څوک ډوب شي هغه کې چې کوم دی موږ هغه عام الناس ته فری اف کاسټ سرویس ورکو. دی کې تاسو د موږ د کتونکو ته دوه وایي کنه جی چیرې دی کې تاسو داسې هم کېدای شي چیرې یو ایمرجنسی شوی دا ریئل او پکې داسې فیک کالو شي او تاسو هغه ریئل چې کوم دی اپاتې شي نو دا خو د قرآن هم دا دغه دی چیرې یو انسان ځان بچ کی او نو داسې شو چې لکه ټول انسانیت دې بچ کړلو یو انسان چې د دې فیک کال په وجه باندې یو انسان ضایع شو جی نو ټول انسانیت چې کوم دی هغه داسې شو چې ټول انسانیت قتل کړو داسې هم پکې کیږي. بالکل موږ به ستاسو په توسط باندې د شیدو او د نوخار خلکو ته دا یو میسج هم ورکو چې لکه د فیک کال نه تاسو ډیر زیات فریس کوي بعض اوقات موږ ته داسې شوي دي موږ سره چې په فیک کال پوجنه ریئل ایمرجنسی چې کوم دی موږ نه مشي او مطلب دا هلته ډیر مطلب یو سړی یا مطلب یا پکې هغه عمری معذوره شي یا پکې مطلب دا هغه پکې ژوند هم تلی شي نو موږ ستاسو په توسط دی عوام الناس دا وایو چې لکه ډیر خلک چې فری واسې تنګولو لکال کې زموږ کنټرول روم ته یا څوک وایي چې کوم دی تاسو موږ ته ایزی لوډ کوي یا نور مختلف قسمه مطلب دی کې چې کوم دی مختلف ریشو دی د فیمیل دی د ماشومان دی مچې ور کسان به کوم ډیر زیات نو موږ ساسو په توسو دی عوام الناس دا اپیل کو چې تاسو د فیک کال بیخي پرېس کوي ځکه چې دا سرویس چې کوم دی دا د انسانیت د خدمت د پاره دی. دا ایمبولانس یې خودل تمخ کې یو جوز دوشل دا د دې مین وجه جی سره د دې مین وجه دا یو خود د شیدو جانګیری د خلکو د سہولت د پاره چې کوم دی زمونږ چې کوم دی دا سټاف هم سیوا شوی دی او غیر سره زمونږ ایمبولانس سرویسز هم سیوا شوی دی بلدار چې دلته الریډي مونږ سره جی ټی روډ دی مین جی ټی روډ دی په دې باندې چې کوم دی روډ ټریفک ایکسیډنٹ ډیر زیات شوی دی ای ریشو ډیر سیوا شوی دی پای کې موټر سایکل تیز رفتار رشکی یا نور داسې ولې چې په دې باندې ډیر هیوی ټریفک دی او دا غیر په وجه نه د حادثاتو د سیوا کېدو د وجه نه چې کوم دی نو زمونږ سره زمونږ سټاف هم سیوا کړې ده موږ خپل ایمبولینس سرویس هم سیوا کړې ده. ډېر مننه جی. څنګه چې کتونکو تاسو قتل چې اره تاسو چې کله کال کوي نو چې کله سیریس پیشنټ دی یا هارت اٹیک شوی وي یا د شوګر په وجه باندې بیوشي راغلی وي یا نور څه داسې بلډنګ کلیپ شوی وي یا ایمرجنسی وي نو هغه کې کال کولی شي دا نه چې اره معمولی ته به وي تاسو کالو کوي دی هغه ریئل چې کوم ایمرجنسی وي هغه مس شي او تاسو ته دا ایمبولینس راشي نو فی الحال مهرباني کوي چې داسې کال مکوي چې اره تاسو په وجه باندې
دغه ذمہواری به تاسو وي چیرې تاسو په وجه باندې ریئل چې کوم د ایمرجنسی ده نو هغه مس شي او تاسو ته ایمبولینس راشي نو دا مهرباني کوي. امید لرم چې دا ویډیو چې تاسو خپل څومره ملګري دي دا به تاسو ای سره شیر کړئ. دا موږ سره ډېر پر کوچ خلکو کې اویرنس راشي. د اویرنس پروګرامونه هم کوي سکولونو کې تمځي اجرو تمځي کلو تمځي محلو تمځي دې دپاره کوي چیرې خلکو کې لغوندي اویرنس راشي. نو موږ هم دا اویرنس دپاره دا پروګرام کوو چیرې تاسو د دې نه چې کوم خلک نه دي خبر څنګه چې ایکسیډنټ وشي تاسو کال کوئ چیرې ایمبولینس ته کال وکړو 1122 ته چې زر راشي چې دا پیشنټ اوچت کړي نو سړي ډېر دردېږي. نو دا ارن چې وایي سایرن چې والی شي الارم چې والی شي دا تو چې کوي دا تاسو ته وایي چې یاره موږ ته لار راکوي. نو مهرباني کوئ چې چېرته روډ باندې سایرن والی شي ایمبولینس نو تاسو ته ته لار ورکوئ. هغې کې تا بیمار هم کېدای شي زما بیمار هم کېدای شي هر چا چا مور کېدای شي چا پلار کېدای شي یا بسیریس وي په هغې کې هغه بیمار پروت وي ادای رسۍ کوشش کوي چې یاره زر رسي اکثر روډ بند وي سایرن والی شي او روډ لار څوک نه ورکوي. نو مهرباني ده کوئ چې یاره دا لار ورکوئ. دا ویډیو چې کوم ده دا ټولو ملګرو ته دا خواست چې ټولو چې کوم فرینډ دي ټولو سره به شیر کوي. امید لرم چې دا به تاسو شیر کوئ. اوس دنه زیات غواړو. الله پامان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.